يا كان هذا ميلي تلفزيون قدر ما ندنكو السلام عليكم ننجم عن بركة دا دي على سودونا يهجير المريسكال دا أساد ياز مريض ميشتي سلورما أو دا دوازر دي على سمزجيسكال دا جولاي دي ميشتي يشبج بجتماعي نتالا قدر ما ندنكو بانكري دي مهل مهم خبر متاخو بالي كامرا زو دا مهم خبر نو دا سرتك بلو هر هغه کار چې زموږ چاپیریال د خرابې باعث کیږي باید هغه ونه کړو د اطلاعات او فرهنګ ریاست میاشتنۍ مشاعره جوړه سوه او د روژې مبارکې د میاشتې په ویاړ د قرآن عظیم الشان ختم ترسره سو بیا هم ژر غلاسو سم پام کړئ بشپړ خبرونو ته وړاندې کوونکي چې با خلقی بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان جمهور رئیس حامد کرزی په خپل راډیو وینا کې د ځنګلي حیواناتو او مرغانو پر ښکار اندېښنه ښودلې او د هغه کار یې د حیواناتو د نسل د ورکېدو په معنیت کړی. حامد کرزی ویل نن ورځ په نړۍ کې د چاپیریال ساتنې موضوع ډېره مهمه او حیاتي ده، ځکه د انسان ژوند ورسره تړلی دی. هر هغه کار چې زموږ چاپیریال د خرابې باعث کېږي باید هغه ونه کړو. نور حال زموږ همکار اسدالله زرشان په چمسوي راپور. د افغانستان جمهور رئیس حامد کرزی په خپل راډیوي وینا کې د ځنګلي حیواناتو او مرغانو پر ښکار اندېښنه ښودلې او دغه ښکار د حیواناتو د نسل د ورکېدو په معنا یاد کړی دی. هغه وویل چې زموږ په هیواد کې یو له هغو عواملو څخه چې په طبیعت کې د موجودو حیواناتو، مرغانو او نورو ژوندیو موجوداتو د نسل پر څرنګوالي اثر کړی دی، هغه د غرنیو او صحرایي حیواناتو او مرغانو بې رویه ښکار دی. حامد کرزی څرګنده کړه چې څو کاله د مخه مو د ښکار د بندېدو په باب فرمان صادر کړ، خصوصا موږ ځینې هیوادوال یو شمېر صحرایي او غرني مرغان او حیوانات لکه اوسۍ، غرسان، ځینې شایسته مرغان، ښکاري مرغان او نور دې ته ورته حیوانات او پرندگان ژوندي نیسي او په کورونو کې یې ساتي او یا یې په بازارونو کې خرڅوي. ده ویل دغسې چې ښکار په طبیعت کې د موجودو حیواناتو او مرغانو نسل له تباهۍ سره مخامخ کوي. د دغو حیواناتو او پرندگانو ژوندي نیول هم په طبیعت کې د حیواناتو او پرندگانو د نسلونو د کمېدو خطر راپېښوي او کېدای سي چې ځینې نسلونه یې بالکل ورک سي. په لوی لاس د دغو نسلونو ورکول ستره خطا او ګناه هم ده. زموږ په هېواد کې یو له هغه عواملو څخه چې په طبیعت کې د موجودو حیواناتو، مرغانو او نورو ژوندیو موجوداتو د نسل پر څرنګوالي اثر کړی دی، هغه د دغو غرنیو او صحرایي حیواناتو او مرغانو بې رویې ښکار دی. څو کاله د مخه مو د ښکار د بندېدو په باب فرمان صادر کړي، خو اوس هم زموږ ځینې هېوادوال ځینې صحرایي او غرني مرغان او حیوانات لکه هوسۍ، غرڅان، ځینې ښایسته مرغان، ښکاري مرغان او نور دې ته ورته حیوانات او پرندگان ژوندي نیسي او په کورونو کې ساتي او یا یې په بازارونو کې خرڅوي. دغسې چې ښکار په طبیعت کې د موجودو حیواناتو او مرغانو نسل له تباهۍ سره مخامخ وي، همداراز د دغو حیواناتو او پرندگانو ژوندي نیول هم په طبیعت کې د حیواناتو او پرندگانو د نسلونو د کمېدو خطر راپېښوي او کېدای سي چې ځینې نسلونه یې بالکل ورک سي. په لوی لاس د دغو نسلونو ورکول ستره خطا او ګناه هم ده. جمهور رئیس وویل چې په طبیعت کې د موجودو حیواناتو، مرغانو او حتی خزندو د یو ډول نسل د تباهۍ او یا کمېدل زموږ د چاپیریال پر توازن ناوړه اثر پرې باسي. دا ځکه چې په طبیعت کې موجود حیوانات، پرندگان او نور ژوندي موجودات چاپیریال په طبیعي ډول له بې موازنګۍ ساتي، توازن یې برابروي او له خرابۍ یې ژغوري. د ده په وینا که د دغو طبیعي موجوداتو ډولونه او نسلونه لږ سي او یا ورک سي، د طبیعت توازن ته زیان رسیږي او د چاپیریال حالات ورسره ګډوډ کیږي. حامد کرزی وویل نن ورځ په نړۍ کې د چاپیریال ساتنې موضوع ډېره مهمه او حیاتي ده. هغه له ټولو هیوادوالو وغوښتل چې له طبیعي موجوداتو څخه د بې رویې او ناوړه استفاده ونه کړي، ځنګلونه ونه وهي، د حیواناتو، مرغانو او نورو طبیعي موجوداتو لکه ښکار او ژوندي نیولو څخه ځان وساتي تر څو مو د ژوند چاپیریال له آفاتو ژغورلې او سالم پاتې سي او زموږ د وطن هوا پاکه او اوبه مو ډېرې سي. د کندهار امنیه قوماندانۍ پولیسو یو ځل بیا د تلیفون یو نقل دستګاه ونیول. یا دستګاه چې د سیم بکس په نوم یادیږي د کندهار په هوایي ډګر کې دننه د فرید شیرزي په مېلمستون کې ونیول سوه. د امنیت د امر په وینا چې د دستګاه د یو تن د نیولو تر څنګ بېلابېل برېښنایي توکي او سامان الات هم نیول سوي دي. په اړه یې پام کړی زموږ د همکار عبدالرحمن قسمه چمتو سوي رپورټ.
که هم د کندهار امنیتي پولیسو تیر ځلې هم په وار وار د کندهار په مختلف سیمو کې د جلکاری دا ډول کړنې کشف کړي او له منځه وړي، خو دا ځلې د یادې دستګاه د ځای په اړه یو لړ پوښتنې راپورته سوي دي. د سیمباکس په نوم یاده دستګاه چې د فرید شیرزي په میلمستون کې چې د کندهار په هوایي ډګر کې دننه موقعیت لري نیول سوې. د کندهار د امنیت امیر سمنوال رحمت الله ترافي وایي چې د سیمباکس دې دستګاه د تیرو شپږو میاشتو راهیسې د کندهار په هوایي ډګر کې دننه د فرید شیرزي په میلمستون کې فعالیت کوه، چې پر مهال یې د مخابراتي شبکو او عامو خلکو د ټلیفونونو څخه په جل او غیر قانوني ډول پیسې غلا کولې. د نوموړي په خبره چې د یاد دستګاه د ټولو توکو د ضبط تر څنګ یو تن هم نیولی چې دا مهال تر پلټنو لاندې دي. نن بیا یو ځل زموږ د کشفي ارګانو په آن او په اڅه او د اطلاع په اساس چې تاسې وینئ، یو سیم سرور چې د دې د مخابراتي شبکو څخه پیسې په کمپیوټري شکل غلا کولې او استفاده ځینې کول، تقریبا په حدودو کې دا خو موږ مسلکي نه یو، د مسلکي نګاه انجینرانو د خولې څخه چې موږ پوهېږو دا تقریبا د میاشتې یو لک او اتیا زره ډالره د دې څه د غلا کېږي، او په حدودو کې د پنځو یا شپږو میاشتو کېږي چې دې فعالیت کوه. دا موږ لاسته راوړي، تاسې ستاسې خپله وینئ موجود دی. دا په میدان یوه کې داخل په هوټل د فرید شیرزي یا د عبدالرزاق شیرزي د زوی هوټلو، په هغه هوټل کې د جی پی ایس یا د همکارانو د لارې څخه موږ ته راوښودل شو. پیلپیل هم د هغه ځای راخلاص کړي، تاسې یې وینئ دا ستاسې موجود ته پروت دی چې یو نفر موږ په دې تړاو راوستلی دی. موضوع تر څېړنې لاندې ده، موضوع به وروسته روښانه شي. ټول عاملین به موږ ته صدر وشي چې هر څوک په دې کې مسؤول اوسي، هغه به موږ له قانون موږ ته سپارو. دا په داسې حال کې ده چې د هېواد د نورو ولایتونو تر څنګ په کندهار کې هم څو ځله دا ډول ناقانونه دستګاوې نیول سوي چې وروسته هغه یې د کندهار ښار دننه د شهیدانو چوک ته نږدې په یو کور کې کشف سوه. ولې د نن ورځې د نیول سوي دستګاه د ځای په اړه یو لړ اندېښنې راپورته سوي دي. د اطلاعات فرهنګ ریاست میاشتنی ادبي مشاعره جوړه سوه. یاده مشاعره چې هره میاشت د اطلاعات فرهنګ ریاست د غونډو په تالار کې جوړیږي او شاعران خپل ترتیب سوي شعرونه وړاندې کوي. دا ځلې بیا میاشتنی ادبي مشاعره د روژې مبارکې میاشتې ته ځانګړې سوې وه او ټولو ګډونوالو خپل نعتیه کلامونه او مناجاتونه واورول. په دې اړه نور پام وکړئ. زموږ د همکار عبدالقیم شکوري چمتو رپورټ. د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست میاشتنی ادبي مشاعره او غونډه دا ځلې د روژې مبارکې میاشتې ته ځانګړې سوې وه. تر مشاعره مخکې د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست د کارکونکو، شاعرانو او لیکوالانو له لوري د قران کریم ختمونه تر سره او د الله پاک جل جلاله دربار ته دعاګانې وسوې او د قران کریم ثوابونه یې د هیواد په لاره کې شهیدان سو کسانو ته وروبخښل. وروسته مشاعره پیل سوه. په مشاعره کې د اطلاعاتو او فرهنګ رئیس دوا خان مینافال خوشي وښوده چې د نورو عادي میاشتو ترڅنګ د روژې په مبارکه میاشت کې هم شاعران او لیکوالان راټول سوي او غواړي په خپلو شعرونو، حمدونو، نعتیه کلامونو او مناجاتونو کښې د الله جل جلاله د هغه د رسول صفت او ستاینه وکړي. ښاغلي دوا خان مینافال زیاته کړه چې په یاده مشاعره کښې چې کوم د قرآن کریم ختمونه تر سره سوه، هدف یې دا دی تر څو د روژې د مبارکې میاشتې او د همدې ختم په برکت مو د هیواد څخه د جنګونو، نفرتونو او ورور وژنو ټغر ټول او پر ځای یې داسې یو ټغر هواره سي چې ټول هیوادوال مو په سوکالۍ او آرامۍ او د ورورولۍ په فضا کښې ژوند وکړي. د ختم هدف دا دی چې خدای دې د دغه ختم په برکت باندې په افغانستان کې تلپاتې سوله حاکمه کړي. خدای دې په افغانستان کې نور د افغانانو وژل بند کړي. خدای دې افغانستان د دغه پاک کلام په برکت باندې جوړ کړي او د هغه اوسېدونکي دې خدای په خپل رحمت باندې وساتي. تر دې وینا وروسته شاعران په حمدونو، نعتیه کلامونو او مناجاتونو ویلو مشاعره راپیل کړه. میاشتنی ادبي مشاعره چې د روژې مبارکې میاشتې ته ځانګړې سوې وه، ټول ګډونوالو په ترنوم کښې حمدونه، نعتیه کلامونو او مناجات نورو ګډونوالو ته ورواورول. پس پر زمین آسمان ای نور لایان یایان، وجه جمیل جمال در کړی پاک سبحان دی، شان جلور شان دی.
ودا كوثر عربي أي بختور عربي فامين وايم درود سهر ما شام ويدي بتا سلام سلام باید وویل سي چې دا ځلي هم د نورو مشایرو په څیر د مشایرې غوره ترنم او نثر ویونکي د کندهار د فرهنګي جرګګۍ لخوا انتخاب او د همدې جرګګۍ د غړي واصل وسنیار لخوا یې نومونه واخیستل سوه او ورته برابر سوي جایزې هم ورکول سوې. د روژې د مبارکې میاشت په ویاړ د کندهار 215 اتل قول اردو په جامع جومات کې د قرآن عظیم الشان ختم ترسره سو. د قرآن عظیم الشان دا ختم د کندهار 215 اتل قول اردو د قرارګاه په جامع جومات کې د دې قول اردو د سرتیرو بریدملانو افسرانو په ګډون ترسره او په ترڅ کې د یادې قول اردو مرستیال برید جنرال سید وقف شاه او د جامع جومات خطیب مولوي عبدالجبار د روژې د مبارکې میاشتې او په دې درنې میاشت کې د قرآن کریم ختمونو او نورې عبادتو د لوړو درجو او ثوابونو حاضرینو ته معلومات ورکړل. د ختم په پای کې په هیواد کې د دایمي سولې ورورولۍ او اسلامي اخوت په اړه د لوی خدای جل جلاله پاک دربار ته دعاګانې وسوې او د دې ختم ټولو ګډونوالو د یاد قول اردو د قوماندانو له لورې سوغاتونه هم ورکول سول. د یو قومندان په ګډون 15 وسلوال طالبان ووژل سول. د غزنی په ښار کې د یو قومندان په ګډون 15 وسلوال طالبان ووژل سول. چارواکي وایي چې د بهرنیو ځواکونو له لورې د غزنی ښار په ګډلو سیمه کې د وسلوال طالبان په یو ګروپ باندې هوایي بریدونه وسوه چې پکښې د محاس په نوم د سیمه ییز طالب قومندان په ګډون 15 تنه وژل سوي دي. د غزنی د وایلي سکرتر نبی جان رسنیو ته وویل چې دغه هوایي برید تېره ورځ ناوخته ترسره سوی. نبی جان وایي چې محاس قومندان د ښار په ناامنیو کې پوره لاس درلود خو تېره ورځ له خپلو ملګرو سره ووژل سو. د هغه په خبره په دې هوایي برید کې ملکي وګړو ته کومه مرګ ژوبله نه ده اوښتې. اوس هم پام وکړئ خبرتیا ته. د برښنا رسد خبرتیا د هغو ساحلو چې نن یې د برښنا نوبتې په لنډ ډول اعلانېږي. د خان محمد برج سمد اخندزاده اوله چوڼۍ اردو بازار د چوڼۍ منده د کلاچي 15 برجه غرګي د سری جامع ترین والي صاحب کوټې یونیسف برج مشرقي لیسی برج یخ کاریز شروالۍ د کاریز بازار اول دوهم او دریم برج عمري جامع نعمت پلازا درېیمه ناحیه څلورمه ناحیه د نوي کرتي برج فقیر بابا خوشحال مینه حاجي حبیب مینه در معلمین خوجک بابا اول او دوهم برج د سیمان پل 15 برج د معلمین کرتي درې برج حاجي نجار برج او شرکت میوي ټول شرم خبر وکړي چې پورته صحیح د نن شپې لپاره برښنا لري. البته د برښنا کوټ د ډیزل جنراتورونو د تیلو د نشوالي له کبله هر ساحه په څلورویشت ساعتونو کې یوازې شپږ ساعته برښنا لري. که چیرې د هرې ساحې برښنا پرچاویږي په لنډ شمېرو دې تماس ونیسي. د میدان لین مسؤول شمېره ده 0 اویا 5 اویا 5 1. د محبس لین د مسؤول شمېره ده 0 اویا 3 5 0. کوټ بابا او خلقي شرفي د مسؤول شمېره ده 0 اویا 3 5 9 5. د میرویس مینې د وم جکشن مسؤول نمبر دی 0 اویا 5 اویا 5 9. د ملي تلویزیون قدرمن لیدونکو د دې مهال خبرنه تر بیا معلومه شرجمه.